د حضرت علی کرم الله وجهه مبارک یو خبر درته کوم. حضرت علی رضی الله تعالی عنہ شان حضرت علی رضی الله تعالی عنہ د سمره شان خاوند دی رضی الله تعالی عنہ امیر المؤمنین خلیفہ وقت د جون اری ولمحاغا محفوظ داو داس حاضر جواب عالم د قران او سنتو علی رضی اللہ عنہ بد مازیگر من اکثر لگا اخری ٹیم توڑڑ اول وقت تبے من نکول نہ چاہتے زری تپوس کچھ علی رضی اللہ تعالی عنہ داس دا د مازیگر من ولی دمر رست کوی اغول چه دا مازیگر منزن بعد نپل نکیگی نزماز را دا غوالی چه دا مازیگر منز دا یو تحفه دا دا یو گفت دی نو دا گفت حسن او جمال پا سرازی چه منگ دا غی نولان دی نوافلو کو تلاوتو کو نو دیر نوافل بے اگرل بے جمع کول